سيد شيرويما دا وخت موږ یو ډرامې سټډ باندې یو مینوالو تاسو لا جوړو چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ کې تاسو ته ښه ډرامې ملایوي دا ټیم یو ډرامې په ریکارډینګ کې دا واده سټډ تاسو ګوري او مینوالو دا چینل تاسو تاسو لا جوړو چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او ټیم ته هم خپل فیدبیک راکړئ والسلام ځواب او بیا هم ځواب خسرې چې لور بکواسته وایو.